پنجی ټوټیانی مې ختم شوې لکه سات پس پزمو یونیورسيټي ته صحیح ده ځه پیسې مې سره سره کوم در کوم در نشته را سره خانجی هغه تاسو راکړې او ختم شوې دي را سره را شواله ها جانی څه ټایم را رسیدې بس دریو بجو لزر را رسیدم یارانو بالکل مڑا ارکا زئی چوزو چکر در باندې لگوم د پینډای د دې سرنوالا د اسلام آباد تا سر پورن غرزوم پیسې در باندې ټولی لگوم ਅੱਜਕੱਲ ਕੁੜੀਆਂ ਤੇ ਮੁੰਡਿਆਂ ਨੂੰ ਬਸ ਇੱਕ ਟੈਨਸ਼ਨ ਐ ਰਹਿੰਦੀ ਚੰਗਾ ਕੋਈ ਸਜਣ ਬਣਾ ਲਈਏ ਆਪਣੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਵਸਾ ਲਈਏ ਨਾਲੇ ਇੱਕ ਗਾਣਾ ਵੀ ਬਣਾ ਲਈ ਖੜੇ ਹੋ ਆਪ ਦੋਨੋਂ ਕੀ ਬਾਤੇਂ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋ Get out! اولدار سے تلاشی ولا والا تما سر سے اولدار سے چ تما لٹائی خاص تا سر چ سنشت انت تخت دی ودی گورا بچے چا پتن دی نی لکلی چ سر سشت کنا تلاشی بنا خ بکی گی تلاشی دم حق دے ام سس د پے د پار راوتی ہا داس دی چ توے تما سر سنشتہ مخ کے شتانی تا کیسا ہے صاحب دا پر دا مناسلہ والا دا پارسل والا خان دلک والد صاحب تکالو کے جدل تراشی اوکے سر اس جو سب تمہارا بچے تا سولی بن کڑے والا تو تمہارا بچے اسلام آباد کے سبق کوئی سٹوڈنٹ تھے تس دا پتہ تھا جس تا ویسے کی دس جرم کڑے جی نو بدر کے سے ہوتا سدا پتہ نہیں تھا کہ زما دا بچے ما سٹول دے گلے چ دل تسکی سن کی او بس ٹکال تکی چ پیسے رتا راولے گا جو پیسے متور شتے کڑی انور معلومات کوینا دا یواز زما ڈیوٹی دا ستا ہم سہ حق رگی کی کنا چتے خپل بچی معلومات وکي چي سکی تا سل د پتاڼه کي پتو لګي چي مونږه راو تا سل د بچی سره مونږ د 10 گرام آیس نیولې تا سل دا پته شته چي د 100 زادا د قانون مطابق کله ستا سره د 100 گرام پورې آیس برامد شول نو پدی باندې 7 سال قید دی او 3 لک روپے فائن دی او کله چي سره 1000 گرام پورې برامد شول نو پاغي باندې بیا سزا موت دی او تاسو د آیس پته شته چي داسه شه دی او د دې سن نقصانات دي
ایس کم دې کم ته چې ویلې کیږي کریسټل میت تدې د نور نشو په نسبت سکلر بدبونی نه دی وجدا یو کمزور نشګر نه لیکيږي خو اصل کې دا یو ډیره خطرناک نشه ده او بدترین نشه ده او دا په دې ماډرن سټوډنټس کې ډیره په تیزی سره روانه ده هم په دقیق وجه باندې چې دې په ساده شکل باندې دوکه کیږي او دا شی شروع کی او دا دې ډیر بدترین اثرات کې کوم چې موږ سایډ افیکټس وال په دماغ باندې په زړه باندې په ګردو باندې په پیپړو باندې او بی پی لیول باندې او دا دې سره څه فائدہ شته نن چې یو شی ته فائدې نه نته شروع کوي ولې او دا دې سټوډنټانو هم د دقیق ایس د وجنه خپل ډیګری پاتې شو ولی چې ستا دماغ ختم ستانه ډیګری پاتې شو خو ستا سره کاروبار یاد نه پاتې شو او زموږ سره زیات پر کیسز داسې راځي چې دا آیس څوک شروع کی نو کاغذ ډیر مالدار سړی خو غریبیږي ولی چې دا فاینانشلی سړی ډیر زیات زور ورکړي ولی چې 30-40 هزار روپۍ سړی دا خپل کور لمیاش پیدا کړي نو ته 50-60 هزار روپۍ دې آیس له څنګه پیدا کړي ضرورت څه شو چې دا ته شروع کی او دا اخلاقي جرایم کې راځي نو ستا د زوینه ډیګری میګری هر صفات او دا جرایم چې چا خلاف درج شي نو ته بیا د تانی په ساته کلیرنس رپورت نه ملایږي نو پنجاب کې د طبي انتهایی مشکلات دي او په دې کې عوامو لپاره کار زمو سره خو اپریشن وکړي دا خینو مونږ مو مونږ په سوي راس کې ساتو اوس مونږ د چانه تاسو کو کوي زمو نه خپل کس پټي نو مونږ ته سوي ډیلر څنګه معلوميږي دی لا په کار چې مونږ ته سړی وخی چې د دې شیز مونږ جړ ختم کو کوان په دې خبرو ټینشن نه الله به خیر خپه په دې ما چې په مجیشا کې موږ ته تند تیر کړی ما دې له کار نه بس جوړ شي سبقونه به وي هغه مونږ ته الټستړي جوړ کړا گاډو نه خلاص شو جیدان نه خلاص شو دغه یو ډیره پاتې شو माफ कर दो इतना ही कर दो